أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. كلج حضرت موسى عليه السلام فرعون توي چې موږ د خدای پیغمبران او را لېږلی شوي وو د هغه ذات د طرف نه چې هغه د عالمینو د مخلوقاتو رب دی. نو فرعون دا انتهایی چالاک او دوکباز انسان. نو اول خدا دا وکړه چې په حضرت موسی علیه السلام باندې خپل احسانات هغه واړول هغه ورته یاد کړ. موسی علیه السلام ته وی الم نربک فینا ولیدا ولبثت فینا من عمرک سنین. آیا پالنه نه ده کړې مونږ ستا په کور زموږ کې، یعنی مونږ ستا پرورش نه ده کړې ولیدن چی وڑو کے وی پا وڑو کو ٹوالی کی تزمون پا پور کلوش ہے. ولبیت فینا من عمری کسینی او وقت تیر کڑے دے تا زمون سرا من عمری کا دا عمر ستان سینین دیر کلی دا ما شموالینا زوانی پوری تزمون پا پور کلوش ہے او اشارہ کئی دی خبری دا چی پدی دون عمر کی خطا دا خبری نکولی چی ما تا وحی رازی او جدا خود پیغمبر یما وستی دا خبری دا کم طرف نشو او بیاور توی چی زمون دا کار دا نجائز دا مونگا دا خود پاک نمونکر یو او کافران وفعلت فعلت کلتی فعلت و انت من الكافری او کړه دیتا فعلت کلتی کارستا هغه فعلت چیتا کړه و انت من الكافرین پداس حال کی چیتا د ناشکر نه یعنی تا هم یو قتل کړه او زمون احسانات دا تایر او یا دا چی و انت من الكافرین تا چی قتل کرو پا دغا وقت کی تا هم دا کافران دا تا خون زمان سرویگ چونکی اول خود خپل احسانات او دا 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 پرورش دا ذکر وکو خو کلی چی درم اعتراض هغا وکو پا دا سی طریقه چی هغا پا دین بانی اعتراض نو حضرت موسی علیہ السلام دغه سوالات او دغه جوابات رستو کړو. اول جواب دغه ذکر کو کوم چې د دین په اړه موسی علیہ السلام ولا جواب ورکړ فعلتها اذا چې کړه و ما دغه کار اذن په دغه وخت کې و انا من الضالین زدنا خبر وال دلتا پمانا د گمراهی سره هیڅ چری نه او نه د ضلال په مقابل د هدایت سره دا هم هر بزنس د کمخ کی په سوره یوسف کې هم منګا د دې بیان کړه چې هر ځای دا پمانا د گمراهی سره نه او په قران مجید کې دا په ډیرو معنی سره ذکر شوی. دویم دا چی مراد دا بلال ندلتا
خطائی دا چی ما اراده دا قتل دا نو کری او نمی داسی سا غرز ہو بلکه ما خود معامله دفع کولا ختمولا او ده قلاری دونو نو ده ما ده دفع کولو ده پاره ده قلاری دو ده پاره یو گزارو رو چی ده شد نو پا مانا ده خطایی سر درم ده پا مانا ده نخبری سر ده چیزا پا ده وقتی نخبر اومده ده او ده الله پاک ده طرفنا یعنی ما ته د الله د طرف نه هیڅ خبر او وحی نه ورغله چې دغه شانتی دا لفظ په سوره الضحا کې ذکر شوی دی ووجدک ضالا فهدا نو الته معنا هم گمراهی نه ده الله پاک فرمایي او اومندلی ته نا خبر نو پوها اکڑی تو دلتا کی حضرت موسیٰ علیہ السلام ہوئے چی پا دغا وقت کی زدہ نا خبرو لاؤ او دویم جواب ورکی ففررت منکم لما خفتکو زوات اختی دم ستاسونا یعنی زن چی کل ده کلی ده علاقین او تمنو ده زمان سه دنیاوی غرص نه بلکی ستاسو ده ظلم ده وجی نزواته چی تدر لوی ظالم لما خفتو کم هر کل چیزا یریدم ستاسو یعنی ستا ده ظلم نیریدم ندی ده وجی نزواته او کم اعتراض چی ستا داده چی تا خو زمون سرا دیر عمر پاتی شوی تا دا خبری ندی کری نو زکمی نوی کری فواهب لی ربی حکمه وز هم دا خبری زن زان نکو ما بکره چی ما هجرت وکو دا اللہ پاک دا طرف نما تا وحی او تو حراغلا او زا پیغمبر جور شما نور دین روز تو با تاسو تا دا خبری شروع پی ما دا زان خبری نشوی کولی چی مختیبی دا خبری کری نو دا جواب کئی را دغی جمعنی فوهب لی ربی حکم نو راک لما تا رب زما حکمن پوها و جعلنی من المرسلین او ویگرز و لمزاد پیغمبران نو کم دعوت چی تال در قوم یا کم دعوت چی زد نبوت کو دا دا مخکی نما زکر نکولا چی ما دا زان نا دعوی نکولی انا وز دا زان نا وز اللہ پاک مالا دا نبوت او کوها دا دین را و تلک نعمت تمنها علی ان عبدت بنی اسرائیل او تا چی کم دا نعمتونو ذکر وکو چی زمان فکور کی ستا پر ورش شویلی چی زمان فکور کی منگلوی کڑی نو یو معنی ردی خدا دا یو مطلب چی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا احسان اومنو چی ٹکتا دا احسان دی پا ما باندے کڑے چی نور بنی اسرائیل دی قید کڑیو او زما پر ورشتا پا کور کی لیکن بل توجیح دا دی دادا چی موسیٰ علیہ السلام انکار وکو او انکار استفهامی دیتا چی گورت تکم احسانات زوتے نو دا سا احسانات دی زما پرورشتم پا ما شموالی کستا پا کور کی ولی کلی دا سا دا ظلم نتیجاو او ظلم دی داو چی ما شمانان دی قتل ون بی وجه نو زما کور والستا دا یری دا وجه نزد دریافت دارتا او دا خدای قدرت داو چی دا حقی دریاب پا ذریعه بانی زستا کور تا در ورسیدم او ستا کور تا داخل شد او ستا بی بی بیا زما دا بچاو دا حفاظت تا پارا حکم و نستا کور تا چی زد رسیدلی ما دا دا احسان پا وجه نیم چی تا پا ما احسان دا خستا دا ظلم دا وجه نزستا کور تا در رسیدلی
تا د ترت نه خو زه مړ وم. او درېمه توجیه داده چې ده ورته وي وتلک نعمت تمنها علی ان عبدت بنی اسرائیل، چې دا څه نعمت دی چې تی په ما باندې اثباتی، ځکه چې تا بنی اسرائیل خپل خدمتګاران جوړ کړي ادی د ځان سره بند کړي وو ظلمان، او هغو به خدمتونه کول، د هغه خدمتونو په وجه باندې به یې کروندې کولې، فصلونه به یې کول، او د هغې کروندو د فصلونو په ذریعه باندې چې کوم شی به راتلو نو تا به هم خوړو ما به. نو که احسان دی خو د بني اسرائیلو احسان دی، ستا په دې کې څه احسان؟ موسی علیہ السلام ورته وی وتلک نعمة تمنها علی ان عبدت بنی اسرائیل، او دا سه احسان ده چې ته ازبادې په ما باندې، ان عبدت بنی اسرائیل دا چې تا خدمتګاران جوړ کړی دی بنی اسرائیل. نو فرعون چې کله لا جواب کېدو نو هغه خپل واپس خبرې ته دی کټ شو چې دا خبره کټ شي چې دی دا خلقو ته نور وضاحت د دې خبرو ونه کړي. نو ده ورته وویل قال فرعون وما رب العالمين، فرعون وی چې رب د عالمینو څوک دی، ته چاته نسبت کوي چې د عالمینو رب؟ او مراد د په دې سره دا چې عالم د دې مصر سر، او د ده خیال دا چې ټول مصر د دې نظام خو زه چلو، چې زه یې چلوم نو د دې عالمینو رب هم زی، او صفا دعوی هم کړی چې خلک راجمع کړو کله چې موسی علیه السلام دا دعوت ورکړ، او ده ته یوی چې یاره ته د الله پاک وحدانیت امت مفحشر فنادى دا اواز وقو خلق راجم او خلق طيبيا اعلان وقو انا ربكم الاعلى وردا سړی تاسو په دوکه کې اچي زد ټول نه غټ غټ یم تمام غټ غټ بن نشته ځکه تاسو ټول نظام دا غزه چلو. نو موسی علیه السلام ته وی وما رب العالمين، چته چې نسبت کې چې رب د عالمین نه دا سوف ته رب د عالمین سوف، نو د وی چې اده به وای چې د مصر دا نظام چلی، نو زه به وایم چې لکه خلق تاسو بخپل وای دا سوف چلی، نو ټول به گواهی وکي چې دا خو ته چلی. نو موسی علی السلام بلا جواب، نو موسی علی السلام خو د خدای پیغمبر و، نو دا اول اعلا ذکر کم چې لپاس چې رد طاقت وته درس، بیا ورته متوسط کم کارونه چې د دې بیان وکړي، او درې نو ته د ټولو لاندې یعنی د ځمکې کم نظام د دې بیان وکړي. نو موسی علیه السلام وی رب السماوات والارض وما بينهما، رب د عالمینو هغه رب دی چې هغه اختیارمن او رب د اسمانونو او د ځمکې، وما بينهما او هاغه چې پمن د دې دوانو کې دي ځمکه اسمان پمن کې چې کم فی زاده د دې مالک او رب هم هاغه. نو علویات او سفلیات یعنی د ټولو نه اوچت او د ټولو نه لال، او بیا وستیات د دې پمن کې چې کم سګ، او ردی تعلق کله چې انسان هغه په شک کې، نو په اسمانونو او په ځمکې ردی په منځ کې چې کم څه دي، په دې کې چې کله انسان سوچ او فکر کوي د دغې شک نه چې انسان وځي نو په یقین کې داخلیږي. نو موسی علیه السلام ورته وی ان کنتم موقنین، که تاسو یقین کوونکی یئ نو رب د اسمانونو او د ځمکې او ردی په منځ کې چې کم څه دي د دې رب هغه د عالمینو.
نو فرعون خلق توي چې کم چار چا پیر ولاړ لمن حوله الا تستمعون فرعون هو هغه چاته چې چار چا پیر وددل الا تستمعون آیا تاسو غوږ نه دی یعنی تاسو دې سړی ته خیال نه دا سړی خو څه ګړی وړی وړی او خیالی په دې سره غرض دا چې ګوره زمانه بل غټ رب نشته او د مصر نظام زه چلوم نو زرم موسی علیه السلام چې دا خلق د په دوکه کې اچول موسی علیه السلام ولا یو بل جواب ورکړ الزامي جواب دی موسی علیه السلام ورته وی ربکم و رب آبائکم الاولین ګوره دې د ځمکې او دغه شان د دې نظام نسبت ځان ته نو رب رب العالمین هغه ذات ته چې ستاسو رب دی و رب آبائکم الاولین او ستاسو د پخوانو مشرانو د پلرونو نیکونو رب نو جواب په دې کې داسې ورکو چې صحیح ده تاسو خو د دې مصر او د دې حالاتو نسبت دی فرعون ته کوئ چې دی رب او دی وی چې زمانه غټ رب بل نشته او تاسو هم دا خبره مره او که سوال پدې کې راشي چې ولې د دنه خو علاوه نور بوتان ډیرو چې دوی عبادت کوو نو هغه بره د په حکم سره جوړي او د ځان ته وی چې د دې ټول حکم چې ما تاسو ته حکم کړي د دوی هم رب ځم ځای نو موسی علیه السلام جواب داسې ورکړ چې صحیح ده د دې نظام او د خدای رب شو استاسو چې کم پلاران نیکونه تیر شوي دي په هغه وخت خو فرعون و هم د ده خو نوم هم نه نو دا هغو رب سو چې فرعون وایي چې زه رب یم نو په هغه وخت کې بیا رب سو نو فرعون له په دې خبره ډېر سخت کار وراغی چې سړی خو ډېر مضبوط جوابات کړ نو دا خلقو ته وی ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون غرض دا او چې یاره د دې فرعو د موسی علی السلام په دې خبرو کې خلق را نشي او د دو ذهن ته دا خبرې پورا پرې نه وزي کنه دا ټول زمانه منکر کیږي نو دوی وی چې تاسو هغه رسول چې تاسو ته رالی کلی شوی دی یعنی چې ردی خبرې دعوه کوي لمه جنو خو لیونی دی یعنی دی غصه شو نو د غصې د وجې نه د نوره سختي وکړه په خبرو کې نو موسی علیه السلام ته وی دی خو لیونی دی دی په خبرو نه پوهېږي نو موسی علیه السلام ولا بل جواب ورکو درب یعنی اطراف بیا ذکر ځمکه اسمانونه دا هر څه ذکر کړو نو بیا اطراف ذکر رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون چې رب العالمین هغه ذات چې رب د مشرق او د مغرب دی وما بينهما او هغه ذات چې په منځ د دې دوانو کې ان كنتم تعقلون كتاسو عقل او مقصودی په دې سره دا چې ګوره فرعون دی مصر ته نسبت کوي د ځان چې ردی نظام زه چلوم نو زه خو خدای او دغه شان چې تاسو په دې خبره کې دوکه کوي نو د دې مصر نه علاوه په دې ځمکه کې خو نور هم ډېر زیګونه دي ډېر اطراف دي مشرق مغرب طرف ته تاسو چرته وځی کوي چې دی وایي چې زه رب یم نو د دغه زیګونو رب یاسو او چونکی د دې تعلق هغه د عقل سره ده د مخکینی د شک نه وتلو نو چې د شک نه انسان وزین او یقین هغه د انسان راځي نو الته کې موسی علیه السلام د یقین لفظ ذکر او دلته چونکی د اطراف په باره کې یاد دی ځکه چې یو سړی وایي چې د دې ځکه زمشر یې مال دی دا هر څه زبان او په جمعه دا وګرځي
بده په جواب کې وسړی وای چې دا ټول هر سستا دي دا خو بعد د خلکو کورونه هم دي جمعه نه بعد نو دا کورونه د دې بیا څوک باندې کاندي او دا رچا نو دا انسان عقل سره معلوم دا شي چې په دې کې لک سوچ وکړي چې دا خبره خو یا رسا حد پوری حقیقت لري نو موسی علی السلام وته چې د مصر دی داوی کوي او دا خبرې کوي چې زه خدای نو بیا د مصر نه بهر کم زیګونه چي دي چې مشرق مغرب طرف ته د دې خدای سوچ کتا سو عقل لري نو لګ دې ته هم سوچ وکړه دا سړی تاسو په دوکه کې اچي نو د فرعون سره بالکل د هغه غا چالاکی او جوابات ختم شول د بیا په دمکیانو شروع وکړه چیرې دا سړی اوس خلقو ته نور حقیقت کړه نو فرعون وی لئن اتخذت الها غيري لاجعلنك من المسجون دمکی شروع کړه کتا ونی وننی و لئن اتخذت الها کچریتا ونی و حق دار د بندګۍ غیر علی وزن یعنی دا خبر یار سپری ده تبې زیو د شرم خاطی سو چې جوابات او سوالات او دا خبرې پرې دوا دلای که زمان علی ودی بل خدای ولی لا اجعلنك من المسجونین زبد پجیر کې داخله جیل ته بده ورسول بس بیا به پجیر کې ناس نو موسی علی السلام ورته وی اولو جئتك بشيء مبين آيات زراولة مخكارة واضحة دليل نبيابهم انت خبرنا مني بيابهم تما جيل تغرزي انت خو ما تاتا دمخكي نويلو چه تاتا ظلم دو وجهنا دا طول حالات را روان نو فرعون ورتوي فأتي به إن كنت من الصادقين دا يقين نراتو چه دي بداسي يو شيء پیش کی چه دا حقين با منگا عجزة وكتا دا رشتونو ني سمعجزا راو غبش فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين نو أغرز ولا موسى عليه السلام همساخ فلا فإذا هي ثعبان مبين نو ناغها نها غشوة أجدها خكارا أو جي دوما معجزي پیشکرا ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين چراوي وستو لاس پل فإذا هي بيضاء فشوها غا تكسبين للناظرين دا پارا دا قطو چاو تا قطو غا تكسبين بيا فرعون دا دين هم وارد و نور لانجشو قال فرعون قوي ألم نربك أي پرورشن دے کڑے منگستا فينا فکور زمونکی وليدا چی وڑوکے وی ولبثت فينا او وقت تیر کڑے دیتا زمون سرا من عمرک دا عمر ستانا سنين دير كلنا وفعلت او كره ديتا فعلتك التي كارستا هغا فعلت چتا كره و وانت من الكافرين بداسي حال كي چتا دنا شكر ني قال موسى عليه السلام قوي فعلتها كره وما ذكر إذن فدغ وقكي وأنا من الضالين زدنا خبرنا وما ففررت منكم بس وتختي دمستاسنا لما خفتكم قالت ويري دمستاسنا فوهب لي ربي فسراك لما ترب زما حكما بوها وجعلني من المرسلين او وقرز ولي ميزود رسولاننا
وتلك نعمة او دا سنعمت تمنها علي چتیس بادی پما باندی ان عبدت بني اسرائيل چه خدمتنا علی تد بني اسرائيلنا قال فرعون اوی فرعون وما رب العالمين او سوكت رب العالمين قال موسى عليه السلام اوي رب السماوات والارض وما بينهما رب دا اسمانون او دزمك او دا هاغس جفمين دا دلوانو كدي ان كنتم موقنين كتاس يقين كونكي اي قال فرعون اي لمن هاغچاتا حوله چچار چاپی رود دنا الا تستمعون ايتا سوغ نگدي قال موسى عليه السلام اوي ربكم رب ستاسو ورب آبائكم الأولين او رب دبلاران ستاسو تخانو دي قال فرعون اوي إن رسولكم الذي يقنا رسول ستاسو هاغا ارسل اليكم چلي گلي شويده تاسوتا لمجنون قام خالي ونيده قال موسى عليه السلام اوي رب المشرق والمغرب چه رب دا مشرق او دا مغرب ده وما بينهما او دا هغس جيبا من دا دوانو كي دي ان كنتم تعقلون كتاسو عقل لري قال فرعون اوي لئن اتخذت الها غيري كتا جوعكو حق دار دا بندقي على وزمانا لأجعلنك خام خازب وقرزمت من المسجونين دجيلياننا قال موسى عليه السلام اوي اولو جئتك اگر چه زراولم تاتا بشيء مبين معجزة اخكارا قال فرعون اوي فأت به فسرعوا لها إن كنت من الصادقين كتدر الشنوني فألقى عصاه فسقو غرز ولا موسى عليه السلام همسا اخفلا فإذا هي ثعبان مبين بس ناسا فهغا اجدها اخكارشوا ونزع يده او راوي وستو لاسقل فإذا هي بيضاء فشوهغا تكسبن للناظرين نبارد كتنكو